دا ولې راڅه اخلي مسیحا غوندې سړی، دا ولې راڅه اخلي مسیحا غوندې سړی، دا یو خو راته پرېږده د دوا غوندې سړی. دا یو نیم سړی هیڅ نه وي بدل په ټول وطن کې، د یو نیم سړی هیڅ نه وي بدل په ټول وطن کې، د یو نیم پکښې راسي بې بها غوندې سړی. د سکونې په درنو لیدونکو اورېدونکو په سلام او مینه مو هرکلی هیله ده ښه به یاست او د صحت په کالۍ کې به نغښتې وای. شاعرانه بنډار خپرونه ده چې وړاندې کولو ته یې د تل په څېر ټکور ظاهري راغلی. په دې خپرونه کې موږ له شاعرانو سره د دوی پر شعر، شاعري، شخصي ژوند خوږو ترخو خبرې اترې کوو. نن را سره خپرونه کې ګیلمن خاکسار صاحب دی. شعرونه به ترې اورو، ژوند به یې پوښتو او کوښښ کوو چې څو پوښتنې هم ترې وکړو. خاکسار صاحب په سلام او هرکلی کوم او زموږ په دې ادبي خپرونه کې درته ډېر زیات ښه راغلاست وایم. ډېره زیاته مننه. زه هم په خپل وار سره تاسې ته او لیدونکو ته ستاسې د خپرونې له طریقې سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. ډېره زیاته مننه کوم. ډېره مننه خاکسار صاحب. ژوند مو څنګه روان دی؟ الحمدلله ژوند ډېر ښه روان دی. بس اصطلاح په تقسیم اوقات روان دی. بس ژوند څخه راضي. ډېره مننه. خاکسار څوک دی؟ چېرته زېږېدلی دی؟ زده کړې یې څومره کړي دي؟ مننه کوم ټکور صاحب. زېږېدنه مو په ناوې ولسوالۍ کې شوې ده او فی الحال په مرکز لښکرګاه ښار کې اوسېږو او زده کړې مو د 12 نه فارغ شوي او فی الحال هم مخ په وړاندې روان دي. ولې مو شعر شاعري ته مخ کړی؟ علت یې څه و؟ بس نو په ملګرو په تشویق سره م پیل کړه او کله نه کله د زړه خبرې ته په اصلاح لیکو نو بس غزل ترېنه جوړېده. د ماشومتوب هم مینه وه که نه ځوانۍ څه مو ورته مخه کړه؟ نه د ځوانۍ څخه د مکتب دورې څخه م بس پیل کړی. شعري ته بله ښه. راځه یو غزل به درنه اورو بیا به وروسته پوښتنو ته راګرځو. مننه ټکور صاحب. غزل وایي زړه ته مې څه ووایم څنګه تسلي ورکړمه. زړه ته مې څه ووایم، زړه ته مې څه ووایم څنګه تسلي ورکړمه، پر چا یې وپلورمه چا ته زړه زخمي ورکړمه، او کوم چې زما پر پاکه مینه کړي ګمان را دي شي، کوم چې زما پر پاکه مینه کړي ګمان را دي شي، راته دې غوږ شي چې ځواب یې کتابي ورکړمه، او که دې رویبار حال زما د نازولې راوړ، که دې رویبار حال زما د نازولې راوړ، بل څه خو نه لرم ژوندون به قرباني ورکړمه، او چې رانه وپوښتي هر څوک چې ژوند دې ولې داسې. ټکور صاحب چې رانه وپوښتي هر څوک چې ژوند دې ولې داسې، په رڼو اوښکو مې تصویر د خپل لالي ورکړمه، او یار که راوکتل بیا ځلې په خمار سترګو، یار که راوکتل بیا ځلې په خمار سترګو، زه ګیلمن خاکسار به زړه خپل سمدستي ورکړمه. واه ډېر خوندور. خاکسار صاحب څومره شعرونه به مو لیکلي؟ ټکور صاحب داسې دقیق تعداد خو نه دی راته معلوم، بس د کریمان د 100 په شاوخوا دي. 100 شعر؟ بله. نو صرف غزل فورم دی که نه نظم نثر لنډې کیسې دا شیان هم شته پکښې کې؟ نظم و نثر هم پکښې دی خو زیاته برخه یې له غزلونو نه جوړه. غزل. او راځه مسلسل ترې 4 غزله درنه اورو. مننه. وایي ملګرو نن مې په یو چا پسې زړګی تللی، ملګرو نن مې په یو چا پسې زړګی تللی، بې انتها دی دردېدلی چې لالی تللی، او زه مې له خپل قسمته ژاړم ترې ګیلې کومه، زه مې له خپل قسمته ژاړم ترې ګیلې کومه، و ما ته ګران و که وخپل او که پردی تللی، او یو ځل یې سوچ کې تصویر ښکل کړم او بیا یې ښکل کړم، یو ځل یې سوچ کې تصویر ښکل کړم او بیا یې ښکل کړم، بل ځل یې وایم له ځان سره هی هی تللی، او زه ورته لیک د مینې ولیږم چې راشه یاره، زه ورته لیک د مینې ولیږم چې راشه یاره، بانې شروع کړي وایي پښو کې مې ازغی تللی، او ستا د بڼو غشي ویشتلی ګیلمن خاکسار دی، ستا د بڼو غشي ویشتلی ګیلمن خاکسار دی، څومره عجیبه چې له سترګو دې ژوندی تللی، او څومره عجیبه چې له سترګو دې ژوندی تللی. ډېر خوندور. چې ستا په سترګو کې یې نه وینمه، چې ستا په سترګو کې یې نه وینمه، کرکه زما له مخه، کرکه زما له مخه کېږي، غلی ولاړ یم په خپل واده کې، څه ناروا زما له مخه کېږي. له تا یې اورو. مننه. وایي ډېر خواږه دي د کاته درته سلام دی، هم دې ښکلي دي باڼه درته سلام دی،
ډېر خواږه دي د کاته درته سلام دی هم دې ښکلې د باڼه درته سلام دی زما د ړنګه د نیاګۍ کړله ودانه نوم دې نه اخلم دغه درته سلام دی او دومره ودرېدې بیا هم لاره کروغې دومره ودرېدې بیا هم لاره کروغې بیخي کلکې زما زړه درته سلام دی 24 ساعت را سره وي نه بیلیږي 24 ساعت را سره وي نه بیلیږي اوف غمونه دې درانه درته سلام دی ګیلمن خاکسار یې سم په زړه سوری کړم ګیلمن خاکسار یې سم په زړه سوری کړم هر دې دندې کړې ویشته درته سلام دی او ډېر خواږه دي د کاته درته سلام دی هم دې ښکلې د باڼه درته سلام دی ډېر خوندور خاکسار صاحب یوه پوښتنه ده وایي د شیرو کومه بڼه مو خوښېږي زیاته مننه کوم د عشقي بڼه مې زیاته خوښېږي اوکې هغه شیرو څه معلومېږي چې عشق څوم ډېر پکې راخیستی دی بلې و ونیسه غزلونه درنه اوري مننه وایي خیال دې ساته در سره خوند کوي ملنګه ځواني چېرته نظر نه کړي څوک ستا د ړنګه بنګه ځواني خیال دې ساته در سره خوند کوي ملنګه ځواني چېرته نظر نه کړي څوک ستا د ړنګه بنګه ځواني د خیال موسم دی خیالوره یاره خیال یې ساته د خیال موسم دی خیالوره یاره خیال یې ساته ځان دې سینګار ساته چې وینم دې لونګه ځواني او زما د زړه پر حرم ستا د عشق کعبه ده جوړه زما د زړه پر حرم ستا د عشق کعبه ده جوړه ستایمه ځکه دې اشنا د غنم رنګه ځواني او ستا د ښایست لمنه باز زما په زړه راوهي ستا د ښایست لمنه باز زما په زړه راوهي وایم نظر نه کړمه دا شوخه او شرنګه ځواني او ستا د ښایست لمبو کړم ختم ګیلمن خاکسار نن ستا د ښایست لمبو کړ ختم ګیلمن خاکسار نن ستا د ښایست لمبو یې وسوه د زړه دنګه ځواني او ستا د ښایست لمبو یې وسوه د زړه دنګه ځواني ډېر خوندور د روژه ماتې خیال په زړه کې کېږده د روژه ماتې خیال په زړه کې کېږده مخ د ماښام نه مخکې ورکې کېږده تنده مې بیا په شونډو ماته نه سوه تنده مې بیا په شونډو ماته نه سوه ژبه دې بیا زما په خوله کې کېږده او غواړم چې هره ساه دې وژباړمه غواړم چې هره ساه دې وژباړمه نن ګوشکیانې بالښته کې کېږده او هجر کې څنګه سوځېدلی عشق هجر کې څنګه سوځېدلی عشق ته یو ګلاب په تناره کې کېږده ونیسه اورې درې غزلې نور درنه اورو بیا به خپرونه تړو ځکه د خپرینو وخت به پر خلاصېدو مننه وایي ځان سره ناست یم یادونه دي باران باران ځان سره ناست یم یادونه دي باران باران کاش چې لیدلې مې یو ځلې وای جانان جانان ستا د چنار چنار ځواني خو الهي تحفه ده ستا د چنار چنار ځواني خو الهي تحفه ده درپسې څرې مې دلبره دی ګریوان ګریوان تا خو د مینې او یووالي لار وښودله تا خو د مینې او یووالي لار وښودله ستا پر قدم سم دی ولاړ هغه کاروان کاروان او چې مې په خیال کې نن را وګرځېدل ومې لیدل چې مې په خیال کې نن را وګرځېدل ومې لیدل نه مې هېرېږي ستا ښایسته خمار چشمان چشمان او زه ګیلمن خاکسار به ګله انتظار کومه زه ګیلمن خاکسار به ګله انتظار کومه چې رانه ختم شي دا ستا د غم هجران هجران او ځان سره ناست یم یادونه دي باران باران کا چې لیدلې مې یو ځلې وای جانان جانان ډېر خوندور مننه وایي راجمه مې زړګي کې کړله ستا د نامه توري یو ډېره زبردسته ښه معنا سوه ترېنه جوړه او لاسونه مې کړله په ستا د یو دیدن لپاره لاسونه مې کړله په ستا د یو دیدن لپاره خبر نه وم چې څومره ښه دعا سوه ترېنه جوړه او ما نه ګڼله دومره چې به زما نصیب ته راشي ما نه ګڼله دومره چې به زما نصیب ته راشي اوف مینه وه نو ځکه زما دنیا سوه ترېنه جوړه او راتګ دیو زنه بلکې بې شمېره عاشقان کړل راتګ دیو زنه بلکې بې شمېره عاشقان کړل راتګ دې تیاره ختمه کړه رڼا سوه ترېنه جوړه او ګیلمن خاکسار هېڅ نه وه مخ ستا ښایسته چشمان وه ګیلمن خاکسار هېڅ نه وه مخ ستا ښایسته چشمان وه زما وه ستړي ژوند لره دوا سوه ترېنه جوړه ډېر خوندور خاکسار صاحب ډېره مننه بلا خوندور غزلو دا راته ووایاست شعرونه مو یوازې خپله دیکلمه کوئ که نه نعتخوانانو ته مو هم ورکړي ټکور صاحب ډېره زیاته مننه کوم بلې وه بېلابېل نعتخوانانو ته مو د ترنم لپاره هم شعرونه ورکړي چې ډېره مننه وایي پرېږده زما پیغام د هغه خوشحالي پورسي
پرېږده زما په غم د هغه خوشحالي پوره سي زما د ژوند خاورې سي ارمان د دلالي پوره سي ډېر او زه به هندو یم که مې وویل چې مه مې وژنه زه به هندو یم که مې وویل چې مه مې وژنه زما په مرګ باندې که ستا مسلماني پوره سي خاکسار صاحب یو وروستی غزل به درنه واورو بیا به خپرونه تړو ځکه د خپرونې وخت پر خلاصېدو دی مننه وایي ځکه یې ستایم چې لالی مې د صفت وړ دی ځکه یې ستایم چې لالی مې د صفت وړ دی مینه یې هر څومره خوږه د شفقت وړ دی او داسې انسان چې تر اوسه فلسفه روانه داسې انسان خو واقعا چې د قدرت وړ دی او ورباندې خاورې مو کړل داسې بې حساب سرونه مننه وایي ورباندې خاورې مو کړل داسې بې حساب سرونه ځاره چې زموږ ښایسته هېواد د امنیت وړ دی چا چې زما د زړه ټوټې په نور وخوړلې عزت ته ووایه چې دا د محبت وړ دی او ځکه یې ستایم ګیلمن خاکسار د ژوند تر پایه په صفت ارزي د صفت په حقیقت وړ دی او ځکه یې ستایم چې لالی مې د صفت وړ دی مینه یې هر څومره خوږه د شفقت وړ دی ډېر خوندور زندګي مې ذات کې خوشحالي د خدایه یخ دی او غیږه مې خالي د خدایه او زما په هر راز باندې ته خبر یې زموږ څه انډیوالي د خدایه کیسه زما د خوشحالۍ نه ده کیسه مې ټوله دلالي د خدایه خاکسار صاحب ډېره مننه ده چې د خپرونې وخت ته ګورو نو وخت پر خلاصېدو دی ډېره مننه چې راغلاست او زموږ بلنه مو منل کور مو آباد ډېره زیاته مننه کوم چې موږ به د دې ادبي خپرونې وړ وبلله او بلنه مو راته راکړه ډېره مننه د سکون FM درنو لیدونکو او اوریدونکو دا وه شاعرانه بنډار خپرونه چې ما ټکور درته وړاندې کړه بیا چې موږ ترې بلې داسې خپرونې راځو نو پر همدې ځای اجازه راکړئ د لوی الله خاوند